الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، د قیامت علامات هغه نښې او هغه نښانې چې هغه د قیامت په راتلو باندې دلالت کوي چې قیامت نږدې شوی دی. دغه مبارکه سلسله د دې علاماتو شروع شوې وه او دا په دغه سلسله کې څلورم بیان دی بتوفیق الله سبحانه وتعالی، او تقریبا 12 نښې ذکر شوي، او اخیرنی درس کې یو علامه دا ذکر شوې وه د قیامت را نږدې کېدو چې فتنې به ډېرې شي. د فتنو تذکره تفصیلا شوې وه او د فتنو اقسام بیان شوي وو. بیا د هغې نه بعد دا مسله بیان شوې وه چې قتل و قتال به ډېر شي، مسلمانان به یو بل وجني. د هغې تفصیل هم په خپل ځای کې شوی و. یو مسلمان به رالږي خپل رور به وجني، خپل تره به وجني، د تره زوی به وجني، او قاتل ته به دا پته نه وي چې زه یې ولې وجنم، او مقتول غریب خو به نه خبر چې ما ولې وجني. درېیمه نښه موږ دا ذکر کړې وه د عمر بن خطاب رضی الله عنه شهادت. دا علماو د قیامت په وړو علاماتو کې یو علامه شمارلې ده. بیا مختصر دغه شهادت په باره کې خبره شوې وه چې عمر بن خطاب رضی الله عنه څنګه شهید شوی او چا شهید کړی او کله شهید شوی، دا تفصیل په خپل ځای کې شوی. د هغې نه بعد 14مه علامه چې د هغې نه به نن خپل درس شروع کوو، د خلیفه راشد دریم خلیفه عثمان بن عفان رضی الله عنه شهادت. د عثمان بن عفان رضی الله عنه شهادت دا هم د قیامت په وړو علاماتو کې یو علامه ده. د کعب بن عجر رضی الله عنه حدیث دی، وی ذکر النبی صلی الله علیه وسلم الفتنه یا فتنه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم د فتنو تذکیره کوله، فقربها وعظمها. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا فتنې موږ ته رانږدې کړې او ډېرې لویې راته ښکاره کړې، موږ یې ترې ویرول. په دغه دوران کې یو سړی تیر شو چې به ځان یې څادر اچولی و، دا څادر یې د ځان نه تاو کړی و. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې کس ته اشاره وکړه، ویې چې هذا یومئذ علی الحق، دغه سړی چې روان دی په دې څادر کې دی به په حق وي. وایي ما منډه کړه او د دې څادر هغه غاړه مې ونیوه او ما وی چې هذا یا رسول الله دی یادې، وی چې او هذا همدغه یادومه. وی فاذا هو عثمان بن عفان رضی الله عنه، چې موقت نه دا کس عثمان بن عفان. دا حدیث امام احمد بن حنبل، امام ابن ماجه، امام طبرانی او نورم راوړی چې کله فتنې راشي دا سړی به په حق وي. بیا د ده د شهادت ګوایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورکړې ده. د ابو موسی اشعري رضی الله عنه روایت دی، كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في حائط من حيطان المدينة،
زوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ومه د مدینې په باغونو کې په یو باغ کې یو حدیث کې دا راځي تفصیلا چې وایي زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ومه او هغه یو باغ ته ننوتو او یو کوی او دا کوی په غاړه کېناستو دا خپې د کوی ته ځوړندې کړې ما په زړه کې وي چې نن به زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چوکیداري وکړم د باغ په دې دروازې به ودرېږم فجاء رجل فاستفتح یو سړی راغی اجازه ترې وغوښتو وی ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه اجازت واغستو وی هغه ما ته وی چې افتح له وبشره بالجنه دا ورته کولاو که او د جنت زیری ولا ورکه ففتحت له ما ورکولاو فاذا هو ابو بكر رضي الله عنه ابو بكر الصديق فبشرته بما قال النبي صلى الله عليه وسلم بما ولا غزير ورکو کم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلو فحمد الله نو اذا الله شکر وست ابل حدیث کې راځي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خوا کې د کوی په غاړه غم کې نستو او د خپې د کوی کې ځوړندې کړې ثم جاء رجل بابل سړی راغی فاستفتح ناغم د دروازې کولاولو غوښتو وي زه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې ورغلم وي هغه ماته وي چې افتح له وبشره بالجنه دا ور ورته کولاو که او د جنت زیری ورله ورکه ففتحت له فاذا هو عمر رضي الله عنه وی ما ور کولاو که چې مې وکتو نو هغه عمر رضي الله عنه فبشرته بما قال النبي صلى الله عليه وسلم مولوی هغه زیری ورکو کوم چې ماته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلو نو د الله شکر یې وویستو بیا بل روایت کې دا راځي چې لاړ او د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په خوا کې د کوی په دې غاړه کېناست او د خپې په دې کوی کې ځوړندې کړې ثم استفتح رجل بیا څوک راغی ورې وټکوي چې دننه درځمه وی ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی هغه ماته وی چې افتح له ور ورته کولاو که وبشره بالجنه او د جنت زیری ورله ورکه على بلوى تصيبه سره د یو مصیبت چې دته به رسي جنت ته به ځي خو یو امتحان او یو مصیبت به په دې انسان باندې راځي وی ما ورکولاو کو فاذا هو عثمان رضی الله عنه وی ما چې ورکولاو کو هغه عثمان بن عفان وی ما ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه زیری ووی فحمد الله د الله شکر یې ادا کړو چې جنت ته به ځم وي بیا ورته ما دغه ووایي چې مصیبت به راځي وي چې الله المستعان د الله نه به مرسته وغواړو او بیا لاړ د کوی په غاړه باندې ځای نه و نو جدا کېناست نو د هغوی قبرونه مغه شان دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قبر دی بیا د ابوبکر دی او بیا عمر او د عثمان بن عفان رضی الله عنه قبر په بقیع کې دی د بقیع په مقبره کې دا قبر دی دا حدیث امام بخاری امام مسلم رحمه الله راوړی دا خوازیه خبره ده دی کې چې عثمان بن عفان رضی الله عنه دی به جنت ته ځي خو په ده به یو مصیبت راځي یو بل دلیل به مواله عائشة رضی الله عنها وی دا حدیث امام احمد امام ترمذی راوړی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې ادعوا لي بعض اصحابي زما د بعض ملګري راوغواړئ وی ما ورته چې ابوبکر وی چې لا
وی ما ورته وی چې عمر وی چې لا وی بیا ورته ما وی چې ستا د تره زوی علي وی لا نه هغه نه وی ما ورته وی عثمان وی چې نعم عثمان راوغواړئ عثمان رضی الله عنه راوغوښته وی ما ته وی چې تنحي زه ته لږ اخوا شه فجعل يصاره نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه سره څه پټې خبرې کولې ولون عثمان یتغیر او ما د عثمان رضی الله عنه رنګ ته وکتو بدل شو همدغه خبره ورسره روانه چې کله ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې مصیبت به د باندې راځي د دې سره د عثمان رضی الله عنه رنګ څه شو رنګ یې بدل شو یو حدیث کې دا راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته الله به تاته یو کمیس اچي کمیس نه مراد څه دی خلافت دی خلق به درنه وباسي او ته به نه وباسي نو بیا په هغه باندې هغه فتنه رااله د هجرت 15 کالو 15 کال د هجري په عثمان ابن عفان رضی الله عنه باندې بیا هغه سخته او هغه مصیبت راغی ما د عثمان رضی الله عنه سیرت بیان کړی دی تقریبا 300 کې دی هغه واورئ که تفصیل د هغه د ژوند او د دې واقعې معلومول غواړئ دلته موږ سره دومره وخت نشتی چې د هغه سیرت تفصیلا بیان کړو بیا د واقعې تفصیلا بیان کړو دومره وخت نشتی د قیامت د علامات چې موږ بیانو په دې کې به ډېرې واقعې راځي د سیرت خو موږ به صرف هغه واقعو ته اشاره کوو سرسري به بیانو ځکه چې دلته بیان د قیامت د علاماتو روان دی د سیرت نه دی بیا که څوک ډېر تفصیل غواړي هغه سیرتونه اورېدی شي الحمدلله موږ د دې خلفای اربعه ابوبکر عثمان علي عمر رضی الله عنهم د دې ټولو سیرت موږ تفصیلا بیان کړی د په سیرت کې بیا ما دا واقعه تفصیلا بیان کړې ده چې څه وجه وه او دا فتنه څنګه شروع شوه بیا څنګه ختم انتها ته ورسېد حاصل د هغې دا دی عثمان بن عفان رضی الله عنه په مصر باندې د هغه په خلافت کې مشر و عمرو بن العاص رضی الله عنه نو عثمان بن عفان داسې چلو کړو چې د عمرو بن العاص د مصر د مشرتیا نه لري کو دغه په ځای بل والي راوستو عبدالله بن سعد بن ابي سرح او عمرو رضی الله عنه ته وی چې ته واپس راشه مدینې ته د مصر خلکو د کومو چې د عثمان سره نه لګېده مخکې او بیا دا واقعه هغو ته یو چابي میلاو شوه او چې دا وګوره د مشران صحابه کرام لرې کوي د ولایت نه او کشران والیان کوي او چې کم د خپل دی هغه را مخکې کوي او دغه شانې خبرې شروع کړي دا بیا اوږد سیرت دی اوږد سیرت دی دا خبره وکړه وي ده چې دی قرآنونه سوځولي بعضو پکې دا وجه ذکر کړه که نه ګوره د چا چې تا چا سره نه لګي نو هره خبره بیا په دشمنۍ کې اړوي یوې دا وي دی خپلوان مخکې کوي دویمه دا وی د قرآنونه سیزلی دي قرآنونه خو هغه سیزلي دا خلک ټول په یو قرت را جمع کړو چې اختلافات نه پیدا کیږي او د په مینا کې د حج په دوران کې پوره مونځ کړی دا خو د هغه یو اجتهاد و عثمان بن عفان رضی الله عنه د حج په دوران کې په مینا کې پوره مونځ کړی دی خو دا زموږ دپاره دلیل نه دی وجه دا ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مینا کې د حج په دوران کې قصر کړی ابوبکر صدیق قصر کړی عمر بن خطاب قصر مونځ کړی دی عثمان بن عفان د خلافت په اولنو ورځو کې هغه هم قصر کړی بیا به هغه په مینا کې پوره مونځ کو او وجه یې دا ذکر کوله چې هغه د دغه علاقې نه واده کړی و عثمان رضی الله عنه دغه علاقې نه واده کړی و نو دا به وی زه چې دې علاقې ته راشم لکه زه چې خپل ځای ته راشم نو ځکه وي زه مونځ پوره کومه خو دا د هغه اجتهاد و الله به له په دې اجتهاد باندې اجر هم ورکوي خو دا خبره خو د دې حقداره نه ده چې د ده خلاف دې راووتی شي
بغاوت تی وشي دې خو نه حدیث خو ډېرو صحابه کرامو اجتهادات کړي دي چې نورو صحابه کرامو ورسره هغه نه دي منلي د هغوی دغه رایې نه وه خو آیا د دې دا مطلب شو چې دې صحابي خلاف روزه خو دا دلیل دی چې د قوم په زړه کې د مخکې نه بغض پروت وي دې مشران صحابه کرام یې پرېږدي او خپل قوم بنو امیه مخکې کوي او هغوی له دا یې ورکړه او هغوی له یې پلاني ځای کې مشرتیا ورکړه او هغه یې والي کړو دا یې وکړو دغه یې وکړو نو مدینې ته تقریبا 600 کسان را روان شو د مصر نه 600 کسان راووتو او دی وی چې موږ عمرې له روان یو بیا علي بن ابي طالب د هغوی خواله ورغی د عثمان بن عفان په امر باندې د هغوی سره مناظرې وکړې هغوی ته حقایق راښکاره کړو نو هغوی بیا واپس شو بیا د هغې نه بعد مصر والا او کوفې والا او بصرې والا دوی جعلي رسالې یو بل ته ولېږلې د صحابه کرامو په ژبه باندې جعلي لکه طلحه رضی الله عنه زبیر رضی الله عنه علي رضی الله عنه چې راوځئ د عثمان خلاف جنګ کوو دا رسالې ولیکلی شوې جعلي لکه چا به ولیکله او لاندې به ورته نوم ولیکو الزبیر بن العوام دا د هغه د طرف نه دا خط دا د طلحه د طرف نه خط دی دا د علي د طرف نه خط دی او دا ټول خلک را جمع شو وګوره غرډ صحابه کرام وایي چې د عثمان خلاف راوځئ دغه خوارج دي اولني چې راوتي دي انشاءالله د بیان به کوم کیدی شي پر روان درس کې د قیامت په علاماتو کې یو علامه ده چې خوارج به راوځي دا خوارج دي د خوارجو به زه هلته تفصیل بیان کوم په خپل ځای کې خو د خوارجو یوه غټه نښه دا ده چې دوی همیشه په حکومتونو کې کار ساتي اوس دوی د عثمان رضی الله عنه په خلافت باندې راضي نه دي لکه چې عثمان عدل ونه کړي نو څوک به عدل وکړي عثمان رضی الله عنه چې عدل ونه کړي نو بیا به څوک عدل وکړي بیا بس ظالمان پروفیسران او د سکول استادان دي په اصل کې ځان باندې نوم د مولیانو یې ښودی دی او بیا بعضو پکې شروع وکړه او عثمان رضی الله عنه دا زیاتی شوی دی دا شوی دی دا شوی دی برخه یې واخیستی دی خوارجو سره عثمان رضی الله عنه د دغه ټولو خبرونه پاکو کوم چې دوی په هغه باندې بهتانونه لګولي نو عثمان رضی الله عنه په بعضو جمعو کې داسې هم شوي دي چې په منبر باندې ولاړو او په لاس کې هغه امسا وه کوم امسا چې به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره بیا د ابوبکر سره وه بیا د عمر سره وه نو بعض په دغو کې راپاڅېدو په دغه خبیثانو خوارجو کې نو امیر المؤمنین عثمان رضی الله عنه ته د ټولو په مخ کې کنځلې وکړې او په زور یې د منبر نه راښکو نو د خلکو تمه پیدا شوه لار کولاو شو څه شوه لار کولاو شو چې وګوره یاره بل ورځ یو کس په خطبه کې راپاڅېدلی ووایي نو کومو خلکو چې د ده په خلاف باندې په زړه کې خبرې پرتې وي هغوی ته موقع میلاو شو ټول رالو او دا د حج ورځې وي ذوالقیدې د اخر نه واله او د جمعې ورځې پورې چې دا 13 ذوالحجه وه د هغه وخته پورې دوی د عثمان بن عفان رضی د کور نه حصار واچو دا ظالمان ټول لا جمع شو مدینه کې او هغه یې راګیر کړو په دې کور کې غټه خبره دا وه چې دا ورځې د حج وي نو اکثر مسلمانان چېرته تللي وو هغه حج له تللي نو مدینه خالي وه بار بار زه تاسو ته یم چې تفصیل تاسو له دې هلته ښه اورېدی شي کوم ځای کې چې ما د عثمان رضی سیرت بیان کړی دلته صرف سرسري دا قصه تاسو ته بیانوم چې تاسو پرې ورسئ نو دا ټول لا جمع شو د امیر المؤمنین عثمان رضی الله عنه د کور نه ګیره واچوله هغه ریبې په دې کور کې راګیر کو خوراک څښاک یې پرې بند کو ډېر صحابه کرام به د کورونو نه راوتو دوی د لس هغوی په کورونو کې ناست هم کشران صحابه کرام رالو د دې صحابه کرامو د زامن پلارانو راولېږل لکه حسن او حسین عبدالله بن عمر
عبدالله بن الزبیر درالو عثمان رضی الله عنه وی که ستاسو اجازه دي چې منګه د دوی سره جنگ وکړو. هغه وی زه نه غواړم چې زما د لاسه د مسلمانانو وینې توی شي. دې ته وی خلیفه او دې ته وی مشر د مؤمنانو چې د مؤمنانو د وینو دومره خیال ساتي. داسې نه زما په دفاع کې داسې نه چې ستاسو وینې توی شي. نو کله چې دوی ته پته ولګېده د خوارجو او باغیانو ته چې خلک په حج کې مصروفه دي، نو بس د هغه د کور نه یې ګیره واچوله. عثمان رضی الله عنه چې کله دا حالات ولیدو نو باقي خلکو ته وویل چې ټول خپلو کورونو ته ځئ، څوک به نه راوځئ. او د هغه سره صرف د هغه کور والا پاتې شو. عثمان رضی الله عنه میاشت خوا او شا په دې حصار کې راګیر شوی او خوراک او څښاک یې په هغه باندې بند کړی و، الا دا که چې د چا به په پټه څه شی وله ویوړو به ونور هغه ته اوبه او خوراک دا پې بند و. عثمان رضی الله عنه منځه ته راوتونه یې بند کړو او په جومات کې امامتیان یې د خوارجو شروع کړې. نو بیا تپوس وشو د امیر المؤمنین نه چې موږ دوی پسې مونځ کولی شو او که نه. سبحان الله، ګوره دې ته وایي حق پرست مؤمنان چې حق په هر ځای کې وایي او د هر چا په باره کې چې حق وایي. نو دی وایي مونځ چې یو سړی کوي دا یو ښایسته عمل دی، په دې کې ورسره شریک کېږي. حالانکې دا خلک د ده خلاف راغلي او دی دغه جومات کې منځه ته نه پرېښودو. کوم جومات چې راښکاره شو اواز یې وکړو کله چې دوی بند کړو په دې امامتۍ باندې، وی ظالمانو زه وی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ومه او هغه دا خبره کړې وه چې زمونږ د جومات وړوکی شوی دی، په دې پسې به څوک دا پلانۍ ځمکه والي او الله به ورله جنت ورکړي. وی ما ویلو چې زه به والمه، هغه ځمکه ما اخیستې وه، هغه جومات بیا من غټ کو، بیا زما په خلافت کې بیا غټ شو. نن تاسو د هغه جومات نه زه منع کړمه، هغه جومات ته تاسو ما منځه نه راپرېږدئ چې د هغې د غټولو دپاره ځمکه د ما اخیستې ووي. خیر هغوی خپل کار باندې روان وو، په خپله لار روان وو. نو دوی د دروازو نه او د کړکو نه د عثمان رضی الله عنه کور ته ور واوړېدو چې په دغه وخت کې د هغه عمر د 80 نه بره و. یو سپینګیری انسان، دا خوارج چې دي خوارج دوی غټه د اسلام دعوه کوي چې موږ اوچت مسلمان، دا اوس دوی ته جهاد ښکاري. تاسو یو سپینګیري سړي باندې ورځئ، په هغه خوراک څښاک بندوئ او هغه دی څوک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه زوم چې دوه لوڼې پې د هغه واده وي او دی ویلو وی که چېرته درېیمه وی هغه به موږ عثمان له ورکړی وي. عثمان رضی الله عنه هغه اوچت انسان چې څو پیري د جنت به یې کړی. کله چې د تبوک غزا دپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسلمانان تیارول، نو وی څوک به د دې لښکر مرسته وکړي او الله به ورله جنت ورکړي. نو دی پاڅېدو، یا رسول الله زه. په دویم پیري ووایي دی پاڅېدو، یا رسول الله زه. په دریم پیري ووایي یا رسول الله زه. بیا شور شو دی کې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ووایي دا څه دي؟ عثمان رضی اوښان راوستي دي. یو روایت کې راځي 1000 اوښان، یو روایت کې راځي 200 اوښان یې راوستو او څه تقریبا 100 لاسونه او دینار او درهم د سرو زرو د سپینو زرو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی جولۍ ته دي ورواړو، هغې چې کړار او شور کو. رسول صلی الله علیه وسلم عثمانه بس د نن نه بعد چې ته سم کې تاله څه نقصان نه درکوي، ته جنتي. عثمان رضی الله عنه یو پیر جنت په هغه ځای کې هم به یې کړی د یهودي سره کوی و. دا کوی څه نوم و؟ بئر رومه. هغه کوی
د خپلو مشرانو د تاریخ یاد ساتئ لکه څنګه چې تاسو ریال او ډالر ښه پېژنئ او کم ملک کې مزدوري ښه کېږي کم کې ښه نه کېږي او د ملک د وزیر اعظم او د صدر او سیاسي پارټیانو پوره تفصیل هم په ذهن کې پروت دی ټولو د ځان نه سیاستدانان جوړ کړي ته به چې د ملکونه دوی چلوي هر یو به راشي اخبار ته او چې کله دې تپوس دی او دیني مشرو کې نو بس بیا به تا ته چې خوله چینګه کړي به موږ له نه راشي نو دا بئر رومه د کوې د یهودیو چې هغه به مسلمانان تنګول پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دا کوې به څوک وایي اجازه نه والله به له جنت ورکړي هغه کوې عثمان رضی الله عنه اغسته هغه اوچت انسان د دې خوارجو ظالمانو په زړونو کې ګورې رحم نشته که څوک دا وایي چې خوارجو یو ځای کې عالم مړ کړو یو حق پرست مسلمان یې مړ کړو دا پرېږده عالم او حق پرست دلته عثمان رضی الله عنه شهید کړی په هغه یې زړه نه یې سوځېدلی بل چا به یې زړه وسوځي نو دا سپین ګیری بوډا دوی په کور کې راګیر کړی دی او د کړکو نه او د دروازو نه پې ور واوړېدو عثمان رضی الله عنه په منځه باندې ودرېد او سورة الطه یې شروع کړه سورة الطه یې په منځه کې شروع کړه په دغه ټیم کې او د کور د دروازو ته یې وله اور واچو عثمان رضی الله عنه چې څنګه د دې منځه نه فارغه شو نو قرآن یې کولاو کو تلاوت یې شروع کو او دا آیت وی الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم مؤمنان هغه خلق دي چې کله دوی ته ویلی شي چې خلق ستاسو خلاف جمع شوي دي فخشوهم ویرېږئ فزادهم ایمانا د هغوی ایمانونه ښه ډېر شو وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل او مؤمنان وی زموږ دپاره الله کافي دی اولنی کس چې کوم ورننوتی و خبیث ته به ویلی کېدو الموت الاسود تور مرګ به ورته ویلی کېدو دومره سخت سړی و نو د عثمان رضی الله عنه د دې مرۍ نه ولو او خو سپین ږیری اوس هم زور یې پرې وکړو د دې زور د لاسه عثمان رضی الله عنه بېهوشې شو راولېدو نو د هغه دا ګمان شو چې ما زه مړ کړو نه پرېښوي چې دی ووتو نو د ابوبکر صدیق رضی یو زوی محمد ابن ابي بکر دیم د خوارجو په دې خبرو کې راغلی و اگر که به یې دغه ځای کې توبه وویسته راغی نو د عثمان رضی عنه د دې ګیرې نه ونیو نو عثمان رضی عنه ورته وکتو وی زویه وی ستا پلار به د دې ګیرې ډېر عزت کوو زما او ستا د پلار په منځ کې ملګرتیا پاتې شوې ده موږ خو د یو بل سره ډېر ښه وخت تېر شوی دی هغه به زما د دې ګیرې ډېر عزت کوو ګورې نن ته هغه ګیرې نیسې راکاږي نو هغه په دې خبره پښیمانه شو او د خپلې غلطۍ ورته پته ولګېد او توبه یې وویسته او لاړ د دې خلکو نه ووتو نو بل پسې راغی راننوتو او توره ورسره لاس کې و عثمان رضی عنه ځان بچ کوو نو په دې توره یې وله دا لاس و نو دا لاس یې وله جدا کړو نو هغه ورته یې ظالمانو دا کوم لاس چې تاسو جدا کړو په دې لاس باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې چې کوم وحي راکوزی شوی دی هغه به ما لیکله نن هغه لاس تاسو زما وو وی د ده د وینې دا قطره چې کله د لاس نه وبهېده نو هغه لاړه او د قرآن په دغه آیت باندې ولګېده فسیکفیکهم الله وهو السمیع العلیم زر دی چې الله به کافي شي ټولو دپاره دا هغه د وینې هغه قطرې په دې آیت باندې ولګېده بیا بل لاغی او په دغه ټیم کې د سره د ده ښځه ناسته وه نایله هغې د خاوند دې حالاتو ته چې وکتو نو په ژړا شو نو هغه ورته ژاړم ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خوب کې لیدلی او ما ته ویلو چې عثمانه ته به روژه ماتی موږ سره کې ډېر وخت نه هغه نه څه خوړلي وو نه یې څه څښلي وو نو یې ما ته وی چې عثمانه روژه ماتی به ته موږ سره کې
او بعض د حدیث وی چې د محمد ابن ابي بکر نه بعد یو خبیث را نوتو چې هغه ته ویل کېږي الغافق ابن حرب. د هغه سره یې اوسپنه وه، په دې اوسپنه یې ورله دا لاس ووهو او دې قرآن له وی لته ورکړه. کوم مصحف چې د هغه سره لاس کې و تلاوت یې کوي لته ورکړه، هغه بیا د عثمان د غېږې ته ولید او په هغې باندې د وینې راغلې. بیا یو کس پکې رادنه شو چې هغه ته ویل کېږي سودان ابن حمران. سره توره وه، دې تورې را ګزارې کو نو نایلې ورته د خپل لاس ونیو چې په دې خاوند باندې ګزار ونه شي، نو د هغې نه هغه ګوتې ټولې پرې کړې. د عثمان رضی د ښځې ګوتې د دغه ګزار سره ټولې پرې شوې، نو د هغه ځینې هغه وتښتېد. بیا په عثمان رضی الله باندې حمله وکړه. نو بعض روایتونو کې داسې راځي چې په دې خېټه کې ورته دا توره وواله، او بعضو کې داسې راځي چې په دې سر کې ورته دا توره دننه کړه، په دې کوپړۍ کې ورته دا توره دومره په زور یې پکې دا توره ورننویسته چې هغه پکې دننه لاړه او عثمان رضی الله شهید شو. نو د عثمان سره یو غلام و چې هغه بیا په دې سودان باندې حمله وکړه، نو قتل یې کړو. نو بل یو کس راننوتو چې هغه ته به قطره ویلی کېدو، او هغه بیا په دې غلام باندې حمله وکړه، نو هغه غلام یې مړ کړو. او دا د جمعې ورځ وه، د جمعې ورځ وه او 18 تاریخ د ذیالحجې او 15 کالو د هجرۍ، چې دا یو دردناکه واقعه په دې امت باندې راغلې وه. عثمان بن عفان رضی الله شهید کړی شوی. او عجیبه دا وه چا چې عثمان بن عفان رضی الله شهید کړی دی، هغوی هم ځان ته مسلمانان وي، بلکې دی دعوه کوله چې زموږ دا کار د دې د لاسه به الله موږ جنت ته نه باسي. د خوارجو دا سوچ او دا فکر. ما تیر شوي درس کې تاسو ته دا علامه ذکر کړی و د قیامت چې فتنې به سټارټې شي. نو ما تاسو ته فتنې د کوم ځای نه سټارټې شوې؟ د عثمان رضی الله د قتل نه فتنې سټارټې شوې. دا اولنۍ فتنه په دې امت کې راغلې ده. او بیا د فتنو د دروازې چې کومه کولاو شوې ده، بیا نه ده بنده شوې او نه بنده شي. امیر المؤمنین عثمان ابن عفان هغه سخی انسان، هغه حیاناک انسان. یو حدیث کې دا راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم عائشہ رضی الله عنها وی ناسو او دا زنګونه ښکارېدو. نو عمر راغی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا زنګون پټ نه کو. بیا ابوبکر صدیق راغی پټ نه کو. عثمان چې څنګه راننوتو رسول صلی الله علیه وسلم پټ کو. عائشہ رضی الله عنها وی بیا ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه وکړه چې یا رسول الله دا ولي؟ وی ما ته وی چې کیف لا استحیی من رجل تستحیی منه ملائکة الرحمن، زه به د هغه سړي نه حیا څنګه نه کوم چې د هغه نه د رحمان ملایکو هم حیا کوي. هغه حیاناک انسان او هغه اوچت انسان څه د پاسه 80 کالو په عمر کې د خوارجو په لاس باندې شهید شو. الله سبحانه وتعالی دې سره زمونږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي. څو نښې شوې؟ 14. څوارلسمه نښه د قیامت په وړو نښو کې او په هغه نښو کې چې هغه ښکاره شوي دي، معرکة الجمل، جنگ جمل. جنگ جمل 14 هجري کې دا جنگ واقع شوی. جنگ جمل او جمل په عربي کې څه ته وایي؟ اوښ ته وایي. نو په دې جنگ کې عائشہ رضی الله عنها په اوښ باندې سوره وه او د هغې په خوا او شا کې دا جنگ روانو، نو ځکه دا جنگ مشهور شو په جنگ جمل باندې. دا واقعه ما تفصیلا که تفصیل اورېده غواړې ښه پوره، نو ما د علي بن ابي طالب رضی الله عنه
کم سیرت چې بیان کړی دی تقریبا 4 حصو کې دی هلته ما د دې واقعې پوره تفصیل بیان کړی حاصل د دې واقعې او د دې جنګ هغه دا دی جنگ جمل دا یو علامه ده د قیامت چې د جنگ واقع شوی دی ابو رافع رضی الله عنه حدیث ته امام احمد بن حنبل امام بزار امام طبرانی ټول راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم علی بن ابي طالب رضی الله عنه وی انه سيكون بينك وبين عائشه امر استاو د عائشه په منځ کې به خبر راځي وي هغه وی چې انا یا رسول الله زه وی چې او ته وی انا وی او ته وی رسول الله به زه ډېر بدبخت یم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته لا بدبخت نه ولكن اذا كان ذلك هو که چرته دغه جنگ راغی او دا دره دروته فرددها الى مأمنها نو کور ته به راورسېږي هغې زما بیبي ده نو ته به په هغه ټیم کې او دا په هغه جنگ کې وانو صرف دومره به وکړي چې دا به کور ته روغ رمټه راورسي کله چې عثمان رضی الله عنه دې واقعي خلاصه دا ده کله چې عثمان رضی الله عنه شهید کړی شو او بیعت ته چا سره وشو د علي بن ابي طالب رضی الله عنه سره نو مسلمانانو دا انتظار چې اولنی کار به علي بن ابي طالب دا کوي چې د عثمان بن عفان قاتلان به وجني خو په کې ډېر وخت واوړېدو د علي رضی الله دا رایه وه چې اوس دا وخت نه دی حالانکه د هغه رایه برابر وه چې دا وخت د دوی د وجلو نه دی ځکه چې دا خلک په دې امت کې دننه دي نو یو خو د دوی معلومول ګران دي دویم دا که موږ معلوم کړو مړه کړو نو دوی نور کاروم دننه په دې امت کې کوي نو فساد به راته ښه جوړ کړي نو په موقع باندې به دوی ونیسو او بدله به ترې واخلو خو نه بعضو صحابه کرامو خو دا رایه وه چې دا بدل ترې اوس اخیسته غواړي نو طلحه رضی الله عنه او الزبیر بن العوام رضی الله عنه دوی لاړو عمرې له مکې ته لاړو هلته دوی د عایشه رضی الله عنها سره ملاقات وکړو عایشه رضی الله عنها خو هلته اوس کې د حج ورځې وي هلته ورسره ملاقات وکړو د دې درې واړو دا مشوره وشوه چې موږ درې واړه به په علي رضی الله عنه پسې ځو او د عثمان رضی الله عنه د دې قاتلانو تپوس به کوو چې دا چی شو دا کسان نو چا دا رایې ورکړه چې شام ته به لاړ شو بعضو مدینې ته به لاړ شو علي رضی الله پسې بعضو نه لاړ به شو بصرې ته د هغه ځینه به خپل چې دی لښکر به ډېر کړو ځان سره به سامانونه راواخلو نو په دې باندې اتفاق وشو چې د دې مکې نه ځو بصرې ته عراق کې بصره ښار نه هلته ځو دوی روان شو او د دې دپاره کوم کس چې مشر کړی و هغه وی علا بن امیه چې دا عثمان رضی په یمن باندې مشر کړی و په خپل وخت کې دی علا یو اوخم ورکو عایشه رضی الله عنها هغې له اوخ ورکو چې دا ستا دپاره هدیه شوه او دوی روانو بصرې ته دا په دې اوخ باندې سوره وه او دغه ورسره مو طلحه مو زبیر مو دا مشران صحابه کرام دي یو علاقې ته ورسېدي چې هغه علاقې ته ویل کېږي الحوأب دا په دې لاره باندې راځي د مکې او د بصرې په منځ کې دا چې د حوأب علاقې ته ورسېدو د هغه سپو غپا شروع کړه عایشې رضی الله عنها چې کله د سپو دا غپا واورېده وي دا د کوم ځای اوبه دي وی ماء الحوأب دا د حوأب علاقې اوبه دي وی بس ما اظنني الا اني راجع زه واپس ځمه ما پرېږدئ او دا فایده ده ساتي چې چېرته عایشه رضی الله عنها د جنگ په اراده نه ده وتې نه طلحه رضی الله عنه او نه زبیر بن العوام دا د شیعګانو دروغ دي ګورئ عایشه رضی الله عنها د سولې دپاره وتې وه ځکه خو دې ځای کې زه واپس ځم نه هغه ورته ته به واپس نه ځې بلکې ته به زموږ نه مخکې مسلمانان به تا ویني نو فیصلح الله عز وجل ذات بین من له به صلح راولي
وګوره الله به صلح راولي که دوی د جنګ په اراده تللی نو بیا به دا خبرې به یې نه کولې هغې ووی ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا خبره اورېدلې وه کیف باحداکن تنبح علیها کلاب الحوأب په تاسو کې به د هغې زنانه په هغه ورځ څه حالي چې کله په هغې باندې د حوأب علاقې سپي وغاپي دې ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره یاد شو زه ځم خو هغه پرېنښود هغوی ته موږ سره ځي کله چې دا لښکر دی بصرې د علاقې ته رنږدې شو نو دوی احنف ابن قیس او نورو کسانو ته څه خطونه ولېږل نو عثمان ابن حنیف هغه په ده پسې دوه کسان راولېږل عمران ابن حسین او ابو الاسود الدؤلي چې تپوس یې وکړي چې ستاسو څه وجه ده چې دا لښکر م را روان کړی ده بصرې ته رالی نو هغه ورته ووایي چې موږ د عثمان رضا د وینې مطالبه کوو لانه قتل مظلوما ځکه چې د هغه سره ظلم شوی دی عثمان ابن حنیف به یې غټ لښکر تیار کو د علي بن ابي طالب طرف نه غټ لښکر یې تیار کو چې دوی بصرې ته د داخلېدو نه منع شي نو دوی مربد علاقې کې راجمع شو او د عثمان بن حنیف په زړه کې د یو کس په زړه کې هم دا نه وه چې عایشه رضی الله عنها او د هغې سره چې کوم کسان دي او د دوی په منځ کې به جګړه راشي وجه د دې جګړې څه وه کله چې علي بن ابي طالب ته پته ولګېده چې دوی راغلي دي او واپس نه ځي نو علي بن ابي طالب رضی الله عنه بصرې ته روان شو ورسره 900 کسان مخکې شام ته روان خو چې کله ورته پته ولګېده نو بیا یې مخه کوم طرف ته کړه بصرې ته یې کړه ډېرو صحابه کرامو پکې علي رضا ته نصیحت هم وکړو چې ته مه ځه هغه وایي نه زه ځمه ځکه چې دې کې څه ځم خو یو بل سره جنګ نه کوو صلح خبرې دي عثمان بن حنیف چې کله د عایشې او د طلحه او د زبیر رضی الله عنهم د لښکر سره میلاو شو نو تپوس یې ته وکړي تاسو د څه دپاره راغلي وي موږ د عثمان رضا د وینې مطالبه کوو او الصلح موږ صلح غواړو علي بن ابي طالب راورسېدو دوی سره میلاو شو ورسره کېناستو تاسو څه غواړئ موږ صلح غواړو هغه وایي چې صلح غواړي دا خو زه هم غواړم وایي ففرح الجیشان دواړه لښکرې خوشحاله شوي علي رضا ورته وایي صحیح بیا علي رضا اعلان وکړو زه به سبا د دې ځای نه ځم تاسو هم ځئ ها خو د عثمان رضا قاتلان به ګورئ موږ سره نه ځي هغوی به پاتې کېږي د عثمان رضا قاتلان چې کوم خوارج خبیثان د هغوی په زړونو کې یره پیدا شوې چې یره دا قصه په موږ ټینګ کېږي او علي بن ابي طالب چې دوی ته وایي چې صلح زه غواړم نو کیدای شي څه وخت بعد د علي بن ابي طالب موږ راونیسي او په موږ باندې حد قایم کړي نو څه چلې وکړو د شپې چې کله دا دواړه لښکرې وده شوې او خلک وده شو ښه په ارام په اطمینان سره خوشحاله و ټول چې زه خبره د صلح طرف ته روانه د دوی چې کومه مطالبه وه چې موږ د عثمان رضا د وینې مطالبه کوو علي رضا ورته وایي صحیح هلته یره په دوی باندې راغله چې یره موږ راښکاره کېدو والی یو د شپې دې خبیثانو داسې چل وکړو چې د عایشه رضی الله عنها په لښکر باندې حمله وکړه ګزارونه یې وکړو او دلته هم ګزارونه وکړو نو د دوی دا مطلب شو چې د علي رضا لښکر موږ سره خیانت وکړو او په موږ یې ګوره موږ ته ووایي چې صلح به کوو او بیا په موږ باندې ګزارونه وکړو او دا تقریبا 2000 کسانو دا خوارج هلته علي بن ابي طالب په زړه کې هم دا راغله او د هغه د لښکر په زړه کې چې وګوره یاره دا خلک په موږ باندې راغلي د شپې په موږ باندې حمله وکړه حالانکې خبره خو داسې شوې وه چې موږ به جنګ نه کوو او دا طرفینو ته د ورانې د سحر ټیم ته نږدې د دې خبیثانو وکړو به جنګ ونښتو وکان امر الله قدرا مقدوره والله چې څه لیکلي هغه کېږي د دې اوچتو انسانانو په مخ کې او په منځ کې جنګ ونښتو د علي رضی الله عنه سره وی تقریبا 10000 کسان برابر شو او عایشه رضی الله عنه 10000 کسان غیر چاپېره وو او ډېر سخت جنګ وشو ډېر سخت او په دې جنګ کې زبیر بن العوام او طلحه رضی الله عنهما شهیدان شوي دي په دې جنګ کې
عثمان رضی الله عنه د دې وینې د مطالبې دپاره چې راپاڅېدلي وو زبیر بن العوام او طلحه رضی الله عنه هغه پکې هم شهیدان شوي دي او نور پکې هم د صحابه کرام په زرګو کسان په دې جنګ کې شهیدان شوي دي په زرګو کسان او دا خبره یاد ساتي په اوله کې او په آخره کې چې عایشه رضی الله عنها او طلحه رضی الله عنه او زبیر بن العوام رضی الله عنه دا ټول ګوره د جنگ دپاره نه دي وتي خو تقدیر کې یوه دا خبره لیکلی شوې وه او بل دا د چا د لاسه جنګ ونښتو د خوارجو د لاسه جنګ ونښتو علي رضی الله عنه بیا چې کله دا جنگ ختم شو نو عایشه رضی الله عنها په ډېر عزتونو سره واپس ولېږله او د هغې سره کسان تقریبا 40 ښځې د هغې سره ملګري کړي اوچتې زنانه چې تاسو له دې سره ملګري شئ او مدینې ته ځئ او په خپله ورسره یو څو میله په خپله ورسره سفر وکړو چې د لارې ته یې سیده کړي او د هغه زامن حسن او حسین رضی الله عنهما سزي پورې ورسره هغوی ته وایي زوی دی ستاسو د مور سره ولاړ شئ سفر وکړئ سزي پورې هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویلي چې ستا د دې په منځ کې یو مسله راځي خو دا به روغ رمټه کور ته بیا راورسئ عایشه رضی الله عنها به په دې دا ورځ چې به یې رایادوله ډېره به خفه کېده وایي زما د لاسه دغه قصه شوې وه حالانکې وایي زما دا مطلب نه و چې موږ جنګ کوو او دا به یې وي چې کله عمر بن خطاب له هغه ځای ورکړو د ښخولو دپاره نو د هغې خو ځای پاتې نه شو هلته د ښخېدو په دې کمره کې نو دا به یې وي زه دې ځای لایق هم نه یم وایي ما په دغه بقي کې د نورو بیبیانو سره ښخه کوي وي هغه قصه وي زما د لاسه شوې وه حالانکې دې کې هغې ته داسې ګناه نه و په جنګ باندې خو هغې خلک نه دي راګرم کړي خو صرف د دې دپاره تلې وه او په کار دې ټوله ده و علي رضان په ټولو مسلو کې علما دا وایي چې علي رضان په حقه و ځکه چې دې ټیم کې خوارج خو په امت کې دننه دي نو که چېرته په دوی باندې حمله کړې وی د دوی نه بدل اخیستی وی نو فتنه به نوره زیاته شوې وي نو ځکه هغه صبر کوو خو دلته دوی وایي چې نه د عثمان رضان سره ډېر زیات ظلم شوی دی موږ به لازم بدل اخلو نو که څوک دا وایي چې دوی راوتي د علي رضان په خلاف ځکه چې د علي د خلافت سره یې نه لګېده نو دا به سوچه دروغ وي دا به صحیح سوچه دروغ په یو ځای کې په یو ځای کې عایشې دا نه دي ویلي زبیر دا نه دي ویلي طلحه رضی الله عنهم په یو ځای کې دوی کې یو کس هم دا نه دي ویلي چې موږ ته په شهیدي دپاره بصرې ته راغلي یو چې تا نه دا خلافت واپس واخلو لکه څنګه چې شیعګان وایي په یو ځای کې هغوی دا خبره نه ده کړې خو خبره ټوله په منځ کې چې کومه روانه وه هغه د چا روانه وه هغه د عثمان رضی الله عنه اخرنۍ خبره په دې درس کې هغه ده صحابه کرام انسانانو سو انسانانو هغوی سم ملایک نه و چې د اسمان نه راکوشي وو چې موږ دا ووایو چې د هغوی په منځ کې به اختلافات نه راتلو نه هغه هم زموږ په شان انسانانو زموږ په منځ کې اختلافات راځي که نه راځي راځي اختلافات خو چې کله هم د صحابه کرامو د اختلافات لکه اوس دا یو واقعه نن زموږ مخې ته راغله انشاءالله پر روان درس کې یو بله واقعه را روانه ده جنګ صفین ورته ویلی کېږي هغې کې هم د صحابه کرامو په منځ کې جنګ شوی دی او هغې کې هم په زرګو کسان مړه شوي دي لکه هغه اختلاف شو یا نور اختلافات شو د صحابه کرامو په منځ کې نو د قانون یاد ساتئ دا ته زه نن ذکر کومه د صحابه کرامو په منځ کې چې کوم اختلاف راغلی دی یو خو پکې په حق دی دا کم چې په حق نه دی الله بدلم اجر ورکوي ځکه چې هغه مې اجتهاد کړی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې کله یو حاکم یو عالم یو مشر اجتهاد وکړي او حق ته ورسېدو نو 2 اجرې دي او چې حق ته ونه رسېدو نو څو اجرې دي یو اجر دی د دې کوشش دویمه الله سبحانه وتعالی صحابه کرامو ته دا قسم خبرې ټولې ماپ کړي دي نو ما ته ته ضرورت نشته چې به کې ګوتې ووو ما ته به خپلې جبې او خپلې سترګې او خپل زړونه او خپل لاس او خپې د هر څه به د دې نه ساتو د صحابه کرامو په ګستاخۍ کې به موږ شرکت بلکل نه کوو او نه به یو صحابي ته زړه بدو لکه اوس عایشه رضی الله عنها راوتې ده ورسره ملګری څوک دی
طلحه دی او زبیر دی هغه طرف ته علي رضی الله عنه دی هغه سره هم صحابه کرام دوی سره هم صحابه کرام موږ دا واقعه واورېده خو زړه به نه بدوي یو ته پکې چې ته زړه کې بد راولې علي رضی الله عنه او ته زړه کې بد راولې عایشه رضی الله عنها نه نه دا ټول زمونږ د سر تاجونه دي اختلاف د هغوی په منځ کې راغلی دی ما او تا به پکې ګوتې نه وو بله یو قوم الله ویلي دي چې ما معاف کړی دی رضی الله عنهم ورضو عنه الله د هغوی نه راضي دی او هغوی د الله نه راضي دي نو څومره قمقلتیا شو چې یو داسې قوم چې الله ترې راضي دی او جنتیان دی او د جنت زیرې ورته میلاو شوي دي ما ورته نن راپاسو او په هغوی پسې خبرې کوو پلاني له داسې او پلانی داسې او هغه داسې نه دا قسمه اختلافات چې زموږ مخې له راشي نو اولنی کار به دا کوو چې صرف دا واقعا بیانه کړه څوک چې په حق او هغه مو وایي چې دا په حق او نور به خپلې ژبې د نورو زیاتي خبرونه بندې ساتو په زړه کې به بغض د صحابه کرامو سره نه ساتو او دا به وایو چې د هغوی په منځ کې اختلاف راغلی و څوک چې په حق او الله وله دوه اجره ورکړو کوم چې په ناحقه او الله وله یو اجر ورکړو او ټول جنتیان دي او ټول د یو بل وروڼه دي دغه عایشه چې راوتې وه بصرې ته راله علي رضی الله عنه دومره عزت وکړو چې واپس یې کور ته ښه په حیا او په عزت سره ولېږله ګوره هغه سره په زړه کې بغض نه ساتي نو ما ورته به یې څه وکړي چې زړونو کې بغض ساتو هغوی د یو بل سره بغض نه ساتي د یو بل سره هغوی وروڼه د یو بل خو دا انسانان دي د انسانانو په منځ کې خو اختلافات راځي که نو د شیعهګانو د خبرونو او د هغوی د تاریخ نه به نه متاثره کېږي او خپل زړونه به همیشه صحابه کرامو دپاره پاک ساتئ د ټول صحابه کرام زمونږ د سر تاجونه دي موږ به د دوی دفاع کوو نه دا چې موږ به د دوی سپکاوی کوو یا په دوی پسې به سپکې سپورې وایو یا په دوی پسې به بدې ردې وایو نه بلکې موږ به د دوی څه کوو د دوی دفاع به کوو انشاءالله چې څو پورې زموږ په دې بدنونو کې سایي څو پورې نو انشاءالله دا بدنونه به د صحابه کرامو د دفاع دپاره استعمالیږي او زه وایم دې کې یو خبره تاسو ته رایاده کړم علامه احسان الهي ظهیر رحمه الله الله دې د هغه شهادت قبول کړي په صحابه کرامو باندې ناشنا مینو دغه انسان د هغه یو تقریر مې اورېدو په تقریر کې دا وی یا الله په کومه ورځ چې زمونږ په زړونو کې ستا د صحابه کرامو ستا د پیغمبر د صحابه کرامو دپاره محبت نه و نو یا الله وی په هغه ورځ زمونږ د زړونه بند کوې درووي زم دا وایم چې یا الله په کومه ورځ چې زمونږ په زړونو کې د پیغمبر د صحابه کرامو سره محبت نه و په هغه ورځ زمونږ د زړونه ودروه یا الله امین پې ووایه ځکه چې بیا موږ په ژوند باندې څه کوو په دې ورسېدی که نو په دې باندې زموږ د درس اختتام ته ورسېدو انشاءالله باقي علامات به پر روان درس کې ذکر کوو نن کمی کمی ذکر شوې د عثمان رضی شهادت او جنگ جمل دوه علامې نن ذکر شوې او دې سره ټولې څو شوې ټولې څوارلس شوې انشاءالله باقي به روان درس نه ذکر کوو الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين